السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ د پیرالل کمبینیشن اف کیپیسیټرز. د دې نه مخکې موږ دوه لیکچرې تیار کړي دي، یو په سیریز کمبینیشن باندې او یو د سیریز کمبینیشن په سپیشل کیسز باندې. نو په کار چې تاسو هغه لیکچر وګورئ، چې تاسو کله هغه لیکچر وګورئ نو تاسو کنسپټ به کلیر شي چې په سیریز کمبینیشن کې موږ سره څه کیږي. نو دلته به هر څه د هغې الټی صرف تاسو به انتهایی په اسانه سره پوهیږئ. زه اول جوړوم د پیرالل کمبینیشن اف کیپیسیټر سرکټ ډایګرام. او سرکټ ډایګرام تاسو پیژنئ چې کله مونږه ویجوالي په سرکټ کې شیزونه شو کو چې دې په سترګو باندې لیدی شي، دې ته مونږه څه وایي؟ سرکټ ډایګرام. اوس زه اول تاسو ته نقشه جوړوم، بیا ټینشن مه لئ، ښه بیا راته ډیفینیشن لیکمه چې پیرالل کمبینیشن وایي څه ده. دی خو وګورئ، دا کیپیسیټر دی C1، دا کیپیسیټر دی C2 او دا کیپیسیټر دی C3. صحیح ده؟ او دا د یو ولټیج سورس سره کنیکټ دي، د ولټیج سورس یا پوټنشل ډیفرنس سورس سره کنیکټ دي. اوس مونږ داسې وایو په سیریز کې مونږ داسې ویلو چې ګوره کیپیسیټر به پلیټ ټو پلیټ د یو بل سره کنیکټ دي، خو د پوټنشل ډیفرنس سره به ډایرکټلی کنیکټ نه وي. دلته ته وګوره دا کیپیسیټرز په خپل منځ کې پلیټ ټو پلیټ ډایرکټلی نه دي کنیکټ، خو هر یو ګوره د پوټنشل ډیفرنس چې کوم سورس دی، د ولټیج سورس چې کوم دی، دې ته وګوره دام ډایرکټلی کنیکټ دی، دوانه ټرمینلز یې کنیکټ دي، دام ډایرکټ کنیکټ دی، دام ډایرکټ کنیکټ دی. داسې کمبینیشن چې په هغې کې کیپیسیټر د یو بل سره خو ډایرکټلی پلیټ ټو پلیټ نه کنیکټ، خو هر یو کیپیسیټر ډایرکټلی د ولټیج سورس سره یا پوټنشل ډیفرنس سره کنیکټ دي. داسې کمبینیشن اف کیپیسیټر ته موږ څه وایو؟ پیرالل کمبینیشن اف کیپیسیټر. نو زه دا خبره اوس لیکم. په سیریز کمبینیشن کې موږ دا ویلو چې یو بل پلیټ ټو پلیټ به کنیکټ دي. داسې دی خو وګورئ دا پلیټ ټو پلیټ کنیکټ و، یو کیپیسیټر دا دی، بل دا دی، بل دا دی، خو تاسو وګورئ دا ډایرکټلی د پوټنشل ډیفرنس سره نه کنیکټ، دا نه دی کنیکټ، دا ټوټل نه دی کنیکټ. صحیح ده؟ نو دې ته موږ کوم کمبینیشن ویلو؟ سیریز. اوس دلته وګورئ په پیرالل کې هر یو ډایرکټلی د ولټیج سورس سره کنیکټ دی، دام کنیکټ دی ډایرکټلی، دام کنیکټ دی، دام کنیکټ دی، خو خپل منځ کې ډایرکټ کنیکشن نشته. نو داسې کمبینیشن چې په هغې کې کیپیسیټر خپل منځ کې یو بل سره ډایرکټلی پلیټ ټو پلیټ نه کنیکټ، خو هر یو ډایرکټلی د ولټیج سورس سره یا پوټنشل ډیفرنس سره کنیکټ دي. داسې کمبینیشن ته به موږ وایو پیرالل کمبینیشن اف کیپیسیټر. اوس د دې ځینې شروع کوم. ګورئ ښه، د کمبینیشن اف کیپیسیټرز لیکئ به ښه، کیپیسیټرز in which the capacitors are not directly connected to each other but each capacitor is directly connected to the potential difference is called parallel combination of capacitor. Parallel combination of capacitors. ٹھیک شو؟ داسې کمبینیشن چې په هغه کې به پلیټس د کیپیسیټر ډایرکټلی یو بل ته نه کنیکټ، خو ګورئ هر کیپیسیټر به ډایرکټلی د پوټنشل ډیفرنس سره کنیکټ وي. داسې کمبینیشن ته به موږ وایو پیرالل کمبینیشن اف کیپیسیټر. په سیریز کمبینیشن کې تاسو ته یو خبره ما بله کړې وه، زه بیا جوړ کړم دا سیریز کمبینیشن که الله یې چېرته پوه کړي موږ ته اوس خلاصېږو نه. دا دی C1 C2 C3 نورې خبرې نه کوو. صحیح ده؟ تاسو وګورئ داسې دلته ما ویلي وو دلته د کرنټ فلو دپاره صرف یو سنګل پات دی، بلې لار نشته. کرنټ داسې را روان شو نو داسې به ځي او بیرته به داسې راځي، د دې یوې لارې نه علاوه بلې لار نشته. خو دلته وګورئ، دلته چې کله کرنټ دې ځایګې ته راورسي نو دا یو پات دی، یو پات دا دی، یو پات دا دی، نو کرنټ به څه کېږي؟ ډیوایډ کېږي به. خو زه د سیم هغه کمبینیشن دلته ما په سیریز کمبینیشن کې خو یو ډیفینیشن داسې کړی و چې کیپیسیټر به پلیټ ټو پلیټ کنیکټ ډایرکټلی دی یو بل سره، خو پوټنشل ډیفرنس
کیپیسیټنس ته ډایرکټلی کنیکټ نه بیا مې داسې خبره کړې وه چې هغه کمبینیشن چې پاکې د کرنٹ فلو دپاره صرف سنګل پاتې هغې ته به سیریز کمبینیشن ویم نو دلته اوس یو خبره بله کومه چې هغه کمبینیشن چې په هغې کې د کرنٹ د فلو دپاره د یو نه زیاتې لارې هغه کمبینیشن ته به موږ څه وایو داسې کمبینیشن اف کیپیسیټر ته به څه وایو پیرلل کمبینیشن نو ګورئ there are more than one path for current flow in parallel combination of capacitors ټیک شو کنه لکه دا یوازې د کیپیسیټرز دپاره ضروري نه ده که ریزسټرز که هر څه شی چې پیرلل کمبینیشن نو کرنٹ دپاره به د فلو دپاره به د یو نه سیوا لاري چې د یو نه سیوا لاري نو کرنٹ به څه کېږي ډیوایډ کېږي به څه به کېږي ډیوایډ کېږي به شاباش دا لیکل نه صفا کوم نو دا لیکل زر ولیکئ شاباش 1 2 3 صفا شو ها ګورئ ورته دا خبرې به تاسو لیکلي ټیک ده که نه ویډیو ځان ته پاس کوئ بیا یې لیکئ داسې کمبینیشن چې په هغې کې به پلیټس ټو پلیټس کیپیسیټر نه کنیکټ خو د بیټرۍ سره به د ولټیج سورس سره به ډایرکټلی کنیکټ وي هغې ته به څه وایي پیرلل کمبینیشن اوس یې لیکمه کنډیشن نمبر 1 یې لیکمه ګورئ تاسو ته په سیریز وسه بار زه خبره کوم لیکم یې نه خو د هغې خبره کوم هلته کنډیشن موږ دا لیکلی وو چې چونکې د کرنٹ د فلو دپاره یوه پاتې نو کرنٹ به همیشه دپاره آلویز به کرنٹ صحیح سیم وي کرنٹ به ډیوایډ کېږي نه دلته ته وګوره هر یو کیپیسیټر د پوټینشیل ډفرنس سره ډایرکټلی کنیکټ دی نو پوټینشیل ډفرنس به همیشه دپاره سیم وي دا کنډیشن دی ښه د ولټیج یا پوټینشیل ډفرنس always remains که تاسو خیال کړئ په سیریز کې به ولټیج ډیوایډ کېدو کرنٹ به سیم ځکه چې کرنٹ دپاره یو لار وه اوس ته وګوره هر یو کیپیسیټر ډایرکټلی د دې سره کنیکټ دی نو هر یو ته به سیم ولټیج ځي always remain د سیم دا always لفظ پکې ضروري دی ښه دا به همیشه دپاره سیم وي او دا زموږ سره څه شی دی کنډیشن دی څه شی دی کنډیشن دی اول ته مونږ ویلو چې هلته به کرنٹ سیم وي ولټیج به ډیوایډ کېږي دلته به ولټیج سیم وي او کرنٹ به څه کېږي ډیوایډ کېږي به اوس دې ته زه ځکه کنډیشن نه یم چې پوه کوم دی پې دویم نمبر خبره لیکمه چې د کرنٹ gets divided کرنٹ به څه کېږي ډیوایډ کېږي به پیرلل کمبینیشن کې کرنٹ به څه کېږي ډیوایډ کېږي به کرنٹ به ډیوایډ کېږي ځکه خو دا ولې کنډیشن نه دی دا کنډیشن ځکه نه دی چې ګورئ که چېرته C1 C2 او C3 ایکولي نو ولټیج خو چې دلته کم را روان دی هغه هم وي دی دلته چې کم را روان دی هغه هم وي دی دلته چې کم را روان دی هغه هم وي دی اوس دلته موږ وایو په پیرلل کمبینیشن کې فلحال زه د کرنٹ خبره کوم خو کیپیسیټر ماله څه شی سټور کوي چارج نو زه یم چې د کرنٹ ګیټس ډیوایډډ سو د چارج ګیټس ډیوایډډ د چارج ګیټس divided in parallel combination charge بس کېږي ډیوایډ کېږي به ولی کیپیسیټر څه شی سټور کوي چارج سټور کوي نو چې دا کم کرنٹ دی نو تا ته خو کرنٹ پته ده چې کرنٹ برابر دی د چارج پر یونټ ټایم چې کله دلته کرنٹ ډیوایډ شو نو څه چارج به دلته لاړ شي څه چارج به دلته ځي څه به چارج به دلته ځي کرنٹ خو جوړ له چارجز نه دی نو چې کرنٹ ډیوایډ شو نو چارجز به هم څه کېږي ډیوایډ کېږي به خو زه ولې ویم چې دې ته زه کنډیشن نه ویم ځکه دې ته کنډیشن نه ویم چې ما ته معلوم دی چې Q is equal to CV دا زما سره ایکویشن دی Q is equal to CV اوس زه ګوره یم Q1 is equal to C1 وي خو سیم دی Q2 is equal to C2 وي او Q3 is equal to C3 وي اوس ګوره وي دلته هم سیم دی دلته هم سیم دی دلته هم سیم دی ځکه چې دا خو ما ویل چې دا کنډیشن دی اوس چې د C1 کیپیسیټر د C2 کیپیسیټنس او د C3 کیپیسیټنس دا درې ونه برابر وي چې فار ایگزامپل C1 is equal to C2 is equal to C3 is equal to C نو دام C شو دام C شو دام C شو نو
نو Q1 Q2 او Q3 هم برابري نو ځکه دې ته د کنډیشن نیم چې په دې کې یو ایکسپشنل کیس دی او هغه ایکسپشنل کیس دا دی چې C1 C2 C3 برابر وو نو ولټیج خو په پیرالل کې سیم یي دا خو کنډیشن دی خو په دغه یو کنډیشن کې بیا چارج هم سیمي نو ځکه زه دې ته کنډیشن نیم ځکه چې په دې کې یو ایکسپشن شته خو دغه یو ایکسپشن نه علاوه په هر ځای کې به دا چارج څه کېږي ډیوایډ کېږي به دغه یو ایکسپشن نه علاوه به چارج په هر ځای کې څه کېږي ډیوایډ کېږي به ښه دلته زه اوس لیکم چې V1 is equal to V2 is equal to V3 is equal to V دلته چې کوم V1 دی دلته V2 دی دلته V3 دی ټول به د V برابر ځکه چې په پیرالل کې ولټیج به صحیح سیمي خو چارج خو تقسیمیږي نو Q1 دلته چې کوم چارج راغی Q1 دلته چې کوم چارج راغی Q2 دلته چې کوم چارج راغی Q3 دا چې زه ټول جمع کوم نو دا به ټوټل چارج برابري Q1 plus Q2 plus Q3 is equal to Q او دې ته زم ایکویشن نمبر A او دته مې ویلي مو چې کم شي ډیوایډ کېږي دا غي ویلیو معلومو په سیریز کې V ډیوایډ کېده موږ د V ویلیو معلومه کړو دا په Q ډیوایډ کېږي د Q ویلیو موږ څه کوو فایند کوو سامي رامات شو وس قصې ته وکړه د سره نه بیا قصه داسې ده چې تا ته ما په سیریز کې دا ویلو چې دا په ولټیج سورس چې کوم دی نو دا به د ټولو کیپیسیټرز ته یو بیل نه ګوري دا به د ټولو کیپیسیټنس کمباین کی او و به وایي چې زما سره دومره یو ایکویوالنت یا کمباین کیپیسیټنس لګېدلی دی صحیح ده دا به د ټولو کیپیسیټنس کې را یو ځای به کې بیا به وایي چې زما سره دومره کیپیسیټنس لګېدلی لکه په سیریز کې مې دا اگزامپل درکړی چې یو پلار د یو زوی ته 3000 روپۍ اخلي بل ته 2000 اخلي بل ته 10,000 اخلي بهر ته څوک تاسو کې چې د بچو خرچه دې څومره ده هغه به ته دا بغتای نه وای چې یو 3000 دی یو 7000 دی یو 10000 دی ساده به توي زمانه بچي په میاش کې 10000 روپۍ لري نو دا بر دي درې وانو کیپیسیټرز دا کیپیسیټنس کمباین کی او هغه یو کیپیسیټنس ته موږ سوایو ایکویوالنت کیپیسیټنس وس ګورا دی ولټیج سورس ته بداده ښکاری چې زما سره یو کیپیسیټر لګیدل دی او هغه بر ټولو د کمباین کیپیسیټنس صحیح برابرۍ ماینس دا شه پلس دا شه وی نو زم سره ایکویشن معلوم دی دی ته بخکاری چې زما سره دا یو ایکویوالنت کیپیسیټنس لګیدل دی نو ته ایکویشن معلوم دی Q is equal to CV دا د equivalent د لپاره خبره کوم Q is equal to C equivalent and to V څومره چارج چې را روان دی هغه به څه ته ځي د ایکویوالنت کیپیسیټنس لکه دې باندې ډیوایډ کېږي Q1 دلته ځي Q2 دلته ځي Q3 دلته ځي خو دې ته به داسې ښکاري چې زما سره دا یو لګېدلی نو دا ټول چارجونه چې را جمع شي ایکویوالنت هغه به دې ته ځي صحیح ده C equivalent and to V دې ته زه وایم ایکویشن نمبر 1 او دا ویلیو به اوس رالم په دې Q کې په ایکویشن نمبر کې پټ کوم خو پریکټیکلی دلته وګوره دلته چې کوم چارج را روان دی هغه څه شی دی Q1 دی نو هغه به د څه برابري د دې کیپیسیټنس ضرب دلته چې کوم پوتنشل راځي C1 V خو V سره 1 څنګه لیکم چې V خو ټولو ته سیم ځي خو Q زما سره د CV برابر دی نو Q1 بر څه برابري د دې اولنی کیپیسیټنس ضرب دلته چې کوم پوتنشل راځي نو C1 V Q2 بر څه برابري د دویم چې کوم کیپیسیټنس دی C2 او دلته چې کوم پوتنشل راځي V هغه هم سیم دی Q3 ته وګوره دا برابري د دې دریم کیپیسیټنس N2 V اوس به دا ایکویشن نمبر A ایکویشن نمبر B او ایکویشن نمبر C زرا واخلم په ایکویشن نمبر A کې به پټ کم او ایکویشن نمبر 1 بم کې پټ کم نو Q1 ویلیو ته ګوره د Q1 ویلیو د C1 وی د Q2 ویلیو زما سره د C2 وی د Q3 ویلیو د C3 وی is equal to د Q ویلیو زما سره د C equivalent and to V صحیح شو وس دلته وی ګاندې او دلته وی د نو وی بر دې سایډ نه کامن کو نو ته وګورئ C1 plus C2 plus C3 is equal to دې سایډ نه وی کامن کو C equivalent وی د وی سره کټ شو نو C equivalent د زما سره برابر شو د C1 plus C2 plus C3 وته وګورئ چې کله کیپیسیټرز په سیریز په پیرالل کې لګیدلی نو کمباین کیپیسیټنس ساده به سکی جمع به کې سمپل به جمع کې لکه فار ایگزامپل دا د 3 مایکرو فیراد دا د 4 مایکرو فیراد او دا د 6 مایکرو فیراد نو ساده جمع کا ایکویوالنت کیپیسیټنس ته وګورئ 3 مایکرو فیراد پلس 4 مایکرو فیراد پلس 6 مایکرو فیراد نو 3 او 4 7 او 13 ایکویوالنت کیپیسیټنس به برابر شي د 13 مایکرو فیراد د سو برابر شي د 13 مایکرو فیراد ساده به جمع کی 3 او 4 7 او 13
په سیریز کې موږ دا خبره کړې و چې اکویوالنت کیپاسټنس چون کې الته به 1 بټه C1 + 1 بټه C2 + 1 بټه C3 نو موږ ویلو اکویوالنت کیپاسټنس چې د ټول نه کم کچي دا غینه بم کچي خو په پیرالل کې به دا خبره نه وي په پیرالل کې به اکویوالنت کیپاسټنس د انډیویډوال نه خو بغټ یي وردا اکویوالنت 13 راغی د 3 نم غټ دی د 4 نم غټ دی د 6 نم غټ دی خو موږ وایو په دې کم چې کیپاسټر کمبینیشن دی پرې کې د ټول نه غټ کم یو دی 6 مایکروفیراډ په پیرالل کمبینیشن کې به اکویوالنت د غټ کیپاسټنس نه هم غټي غټ پکې د ټولو نه څه شی 6 او زم سره اکویوالنت سره راغی 13 نو دا خبر به ځان سره یاد کړئ ګوره پیرالل کمبینیشن کې با اکویوالنت کیپاسټنس د لارجست یا د ګریټست کیپاسټنس نه هم غټي او په سیریز کې به دا خبره نه په سیریز کې به اکویوالنت د کچي نه هم کچي نو چې دا خبره ته معلومي نو په پیرالل کمبینیشن کې زموږ سره دومره څه ډېرې زیاتې خبرې نه وي صحیح ده دې کې نه څه ګران شته نه پکې څه خاص سپیسیفیک فارمولې شته اوس که 2 نو C1 + C2 که 3 نو C1 + C2 + C3 او که 50 جو C1 + C2 + C3 + C50 نو سبا کې ګران نشته که ایکولی هم به جمع کې که ان ایکولی هم به جمع کې که دوی نو هم C1 + C2 که زری نو C1 + C2 ډیش 3000 نو سبا ور فارمولې په دې کې نشته دا اوس هم سره پیرالل کمبینیشن اف کیپاسټر او آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه که څه قسم مسله مې بالکل په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ سو پورې تاسو نه پوه شئ د هغه پورې به تاسو بیا دا شیزونه کوم ایکسپلین کوم به صحیح ده بار به ایکسپلین کوم د نیکسټ لیکچر پورې د الله په امان. Thank you very much.